अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुहीब। नन ज़मूंग द अमेज़न कोर्स लेक्चर नंबर 9 दे कि मुझसे को अलीबाबा अकाउंट क्रिएट को याद साथी तास बसो कि तास बाय यू न्यू फ्रेश जीमेल सास की कचाचर प एक्जिस्टिंग जीमेल बानी मतलब अलीबाबा अकाउंट लॉगिन को au अलीबाबा अकाउंट पिसास को सबै आगाबिया मतलब द अकाउंट ना पेमेंट निशी कवले ځکه چې موږ 4-5 ټایمز په ایگزیسټنګ جیمیل باندې ساس کړو دا غینه به څه کېدو پیمنٹ نه کېدو سیده نو دا بیگ پرابلم دی چې تاسو څه کې فريش جیمیل په ساس کې جست پر څه وکړئ اینڈ کې به ریکوري ایمیل او فون نمبر ایڈ کړئ کدوان نه ایڈ کوئ نیو ایڈ کړئ صحیح ده به غینه بعد به سیمپلی تاسو وکړئ سیمپلی به بیا گوگل کروم اوپن کړئ سیده اوپن کېدونه بعد به تاسو سیمپلی ولیکئ alibaba.com څه به ولیکئ دلته به ولیکئ alibaba.com انټر به کوئ چې انټر کوئ نو به ډایرکټ اوپن شي کله ناکله زموږ سره لینکس راځي نو فرست لینک باندې وکلیک کړئ alibaba.com باندې وکلیک کړئ نه بعد به سیمپلی تاسو څه وکړئ دلته به اقای جیمیل لاګین کړئ سیده کوم چې مطلب تاسو پرې احساس کړئ نو زه دا دې کنټینیو ایز باندې ما کلیک کړئ سیده دا ما لاګین کړ ټیک ده دا مې لاګین کړ دا غینه بعد به تاسو کوي په دې کې ډېر امپورټنت سیټینګز دي هغه به تاسو کوي چې را بسنګ کوي تاسو غواړئ کوم څه بځي دلته براشي دا چې موږ سره کوم آیکن ښکاری دی باندې وکلیک کړئ سیده په دې باندې تاسو کلیک کړئ دا غینه بعد براشي لاندې مای الیبابا ته سیده مای الیبابا تاسو را لې سیده نه بعد بل ته سیمپلی سو کوي دلته با د پروفایل باندې کلیک کړئ سیده لاندې چې جاوید او نه بعد پروفایل لازم دی باندې وکلیک کړئ پروفایل باندې تاسو کلیک کړئ سیده نه بعد سیمپلی سو کوي دلته با پریویو پروفایل باندې کلیک کړئ مطلب دا چې کله موږ سیمپلی د جیمیل سره لاګین کو صحیح ده نو موږ سره کوم سیزونه میسینګ نو تاسو دلته لیدای شئ چې موږ سره کنټری اف رجسٹریشن دی هغه غلط دی صحیح ده نور زموږ سره لاندې دی جیمیل خو الریډي ویریفای دی فون نمبر نشته دی تاسو لکه ډیر صحیح نه چې موږ سره سړي ان نیډ دی خو موږ نه دی انټر کړی سین دا هر څه انټر کول دا خو موږ سره ټوټل انلاین ټرانزیکشن دا خو کې سي دی اکټیویټي ان د پاست 90 ډیز دا پرې د سینه بس دا ډیټیل پل کولی نو تاسو به وکړئ دا وی ته واپس اف کوي دینه بعد بدلته په دی بیسیک انفارمیشن دا چې کوم پنسل آیکن دی باندې کلیک کوي سیده فرست نیم لاست نیم زموږ سره کریکټ دی ټیک ده دینه بعد تاسو دلته دیز نه کوي پروفایل پکچر اډ کوي نو تاسو دیز نه اډ کولی سیده زب کنټری اف ریزیډنس رجسٹریشن والا چې کوم کنټری دا هغه به سو کوم او چینج کوم سیده نو موږ سره دا نه چینج کیږي سیده اوس کرنٹ ورسته به چینج شي ان شاء الله داینه بعد جیمیل به داشن موږ پریو داینه بعد فون نمبر به موږ اډ کو سیده فون نمبر سیمپلی موږ فون نمبر اډ کو داینه بعد با اغه ته او ټی پی راځي سیده نو تاسو به یو فون نمبر دلته اډ کړئ سیده فرست اف آل موږ سره سوي چې یاره تاسو جیمیل ته یو ویریفیکیشن کوډ موږ سند کو سیده هغه ویریفیکیشن کوډ تاسو وکړئ هغه انټر کړئ سیده نو زه به اوس ویریفیکیشن کوډ براواخلم د خپل جیمیل نه دلته انټر کوم تاسو ته ایگزیکټلی دا سی راځي سیده یاد ساتئ چې کله تاسو په ایگزیسټنګ جیمیل باندې ورک کوئ نو هغه ته اکثر او ټی پی نه راځي صحیح ده نو تاسو به څه وکړئ دلته خپل او ټی پی انټر کړئ چې دا 6 ډیجټس کوډ دی زموږ سره او تاسو خپل انټر کړئ زم انټر کوم دا نه بعد سیمپلی څه کوم نیکسټ کوم صحیح ده ٹھیک شو دا نه بعد سیمپلی څه وکړئ سبمټ پکې صحیح ده سبمټ کړئ دا نه بعد موږ سره چې بند موبایل نمبر ته راځي دا نو ته بلاول تاسو کنټری سره کنټری ابویسلی پاکستان ته به څه وکړئ زب فون نمبر چې کوم دی هغه به الته اډ کوم سیده تاسو خپل فون نمبر اډ کړئ تاسو به څه وکړئ خپل فون نمبر به الته اډ کړئ سیده دا نه بعد به سیمپلی څه وکړئ دلته به سبمټ باندې کلیک کړئ سیده ښه دلته به راغی بعد موږ څه وکړو کلیک هم کو چې یار موږ ته ویریفیکیشن کوډ سند کړه دا نه بعد وایي ساري وی هاف ډیټیکټ مینوال unusual traffic from your network نو دا پس کې لیفت رائټ به دا ډریګ کوي سیده دا موږ ډریګ کو سیده اینه بعد بل ته موږ ته اوس او ټی پی راشي په دا فون نمبر باندې کم نمبر چې موږ اډ کړ سیده نو اب اوس موږ سره راشي او ټی پی او هغه موږ انټر کو سیده 6 ډیجټ سیده زه او ټی پی ګورم او اینه بعد سیمپلی انټر کوم ټیک نه موږ سره او ټی پی راغلی تاسو سره هم راغلی صحیح ده او دلته انټر کړئ ټیک ده میسج کې را لېږي صحیح ده نو زه دلته اډ کوم د هغې نه بعد سیمپلی څه کوم نیکسټ کوم ټیک ده سبمټ باندې به کلیک کړئ ده سبمټ باندې تاسو کلیک کړئ چینج سکسیسفولي صحیح ده اینه بعد به سیمپلی څه کوئ بیک به راشي بیک به څنګه راشي دا به کراس کوي واپس دلته اوس موږ سره واپس بلته راشي کنټری اف رجسټریشن چې کوم دی دا غلط دی دا موږ چینج کوو صحیح ده دا موږ څه کوو چینج کوو نور A to Z هر څه ټیک دي صحیح ده
نه بعد لاندې راشو دلته به زموږ سره بزنس انفارمیشن ته اوس راشو صحیح ده نو ته به ایډیټ باندې کلیک کو صحیح ده بزنس ټایپ زموږ سره څه دی آنلاین ریټیلر هول سیلر سرویس پرووایډر صحیح ده نو موږ به څه وکړو دلته آنلاین ریټیلر باندې سره کو صحیح ده نه بعد کمپنی نیم جاوید دی صحیح ده ایډریس په دې تاسو کوي ایډریس په تاسو ورکړئ خپل ایډریس صحیح ده سټریټ ایډریس ها دا نه بعد موږ سره دا د ریجن اوس چینج کیږي ریجن موږ څه کو پاکستان کو صحیح ده د موږ پاکستان سلیکټ کو ټیک ده سیټي موږ سره الریډي راغلی ده تاسو به خپل اډ کوي جاب ټایټل چې موږ سره کوم دی ابو چې تاسو سمپلی ولیکي چې سیلینګ آن امازون تاسو به دا شان څه ولیکئ سیده سیلینګ آن امازون Kaise and UAE shop بس دا شان څه به ولیکئ سیده دا نه بعد ویب سایټ دلته غواړي موږ سره نو تاسو به څه وکړئ موږ سره خو چې کوم ویب سایټ دی هغه امازون ویب سایټ دی ته امازون چې کوم سمپلی امازون به موږ یو آر ال کاپي کو صحیح ده امازون یو آر ال انټر به کو صحیح ده موږ به امازون یو آر ال کې دا موږ سره امازون چې کوم یو آر ال دی دا به دې موږ سمپلی کاپي کو ټیک ده او سبو کو الته پیسټ کو صحیح ده اپشنل دی دومره ضرورت یې نشته خو بس دا فیل کول دي صحیح ده A to Z پرې کنټرول وی به کوم صحیح ده اینه بعد با دا به ټیک کوم صحیح ده سیو چینجز باندې به کلیک کوم سبو کوم سیو چینجز باندې به کلیک کوم دی باندې ما کلیک کول ته نو تھینکس کوم صحیح ده سیو چینجز باندې ما کلیک کو ټیک ده دا موږ سره سي سټیټ پرایونس تاسو خپل پرایونس کوم دی هغه به سلیکټ کړئ صحیح ده نو زه د خپل پرایونس چې کوم دی هغه سلیکټ کوم تاسو به صحیح ده تاسو به سلیکټ کړئ صحیح ده ټیک شو دا نه بعد به سمپلی څه وکړئ سیو چینجز باندې به کلیک کړئ صحیح ده په دې باندې نو موږ سره څه انفارمیشن اپډیټډ موږ سره راغی صحیح ده دا نه بعد به څه وکړئ دا غینه بعد موږ سره دا سټیپ هم وشو او بزنس انفارمیشن زموږ سره وشو A to Z وشو صحیح ده مور انفارمیشن دې زموږ سره دی باندې به کلیک کو صحیح ده دا هم سمپلی پلیټ فارم آی سیل ان پلیټ فارم سلیکټ کوي کوم باندې تاسو سیلینګ کوئ نو obviously امازون دی year established 2026 صحیح ده هر څه نیو دي نو obvious total number of employee 51 to 100 صحیح ده about us the simply okay, I work on Amazon simple work on Amazon different shops صحیح دا نه بعد سمپلی څه وکړئ سیو چینج باندې به کلیک کړئ صحیح ده دا موږ سره وشو او دا نه بعد به سمپلی څه وکړو بزنس مور انفارمیشن هم وشو دا نه بعد د سورسینګ پریفرنسز صحیح ده دې باندې به تاسو به پنسل آیکن باندې کلیک کړئ تاسو کې what's your purpose for sourcing product to resell to a freight business or to manufacture I am sourcing agent دلته ولیکئ چې to resell صحیح ده دا نه بعد select your industry for better product suggestion صحیح ده مطلب دا رې تاسو دلته سلیکټ کړئ سیده به دا نه بعد تاسو له Alibaba د هغه پروډکټ سجیشن درکړي مطلب دا رې څنګه چې موږ سره موږ به almost totally سلیکټ کو صحیح ده او کنه سلیکټ کوي امام ډیفرنٹ تاسو باندې کوي صحیح ده ځکه چې دا ټول موږ almost سلیکټ موږ مکس چې کوم دی ډیفرنٹ پروډکټس دا کو دا سیل کو صحیح ده نو دا به تاسو ټوټلی سلیکټ کړئ او دا نه بعد به سمپلی څه وکړئ Alibaba تاسو له دې ټایپ اف پروډکټ سجیشنز درکړي چې یار موږ سره اوس دا پروډکټ راغی دا راغی how often do you source product دلته موږ سلیکټ کو ډیلی صحیح ده مطلب دا ری تاسو ډیلی پروډکټ مطلب سورس کوئ کنه موږ به ډیلی سلیکټ کو how much did you spend on sourcing in past 12 month آی کې بس سلیکټ کوم second one option تاسو چې کوم سلیکټ کوئ سیو چینجز باندې به کلیک کوئ صحیح ده نو انفارمیشن اپډیټ شو موږ سره almost چې کوم دې موږ سورسینګ پریپریشن وشو صحیح ده A to Z موږ هر څه سبمیټ لسی ده اوس د دې نه بعد تاسو شي کولای تاسو مطلب داري دغه شي کولای اوس مطلب سورسینګ او دا غینه بعد مطلب داري پیمنٹ ارڅ شي کولای صحیح ده د پنسل آیکن باندې کلیک کوم خو موږ سره دا کنټری مطلب چینج نشو پته نه کیږي څه وجه ده صحیح ده موږ الریډي کنټری چینج کړی دی چې
پیج ته لږ ریفریش کوم چې څه کوي. صحیح ده. نو دا A to Z پروسس دی، دا به تاسو وکړئ صحیح ده خپل اکاونټ کې، علي بابا اکاونټ کې. ریفریش مې کړو ټیک ده، اوس هم نه چینج کیږي، بس ایشو نشته پرېږدوئ ټیک ده. ها نیکسٹ ویډیو کې موږ ان شاء الله پیمنٹ کوو، سورسینګ اباوټ به زده کوو چې سورسینګ څنګه کوئ، پیمنٹ به څنګه کوئ. سیده نیکسٹ ویډیو کې ان شاء الله موږ هغه ګورو. Thank you so much for watching this video and I will see you soon in our next lecture, lecture number 10.